حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ امام دار الہجرہ مدینہ شریفہ کے بلا گیا وہ درس حدیث پہ کام دا حضور پاک دا کلی امام طول زندگی تقریباً اکثر زندگی مدینہ شریفہ کے تیرہ کھڑینا اور دا مدینہ شریفہ سر دا گئی اور عاشقانہ بیناوا اب مدینہ منورہ کی پا مرکب سورنت پا سورلے بنا حالانکہ صحابہ پا کی پا سورلے گردی لے تابعین گردی لے لیکن دا آغا عاشقانہ مزاج ہو دیتا عاشقانہ مزاج ہوئی وی کما خورا کی رسول اللہ مبارک لان دے پروت تے نو مالک تا مجال نشتا جپا غزبکا پسور لے ہوگا تخپود اگر دے دونا میں مخلص نشتا آغا سخپت تفردات تی اغوی دا مکی دا مند دا مدینی مند بل لے آغا امام مالک لخدے پاک یو مقام ورکڑے و مدینہ شریفہ کے بہتر سکاو و پا کم دے کے فی روضت من ریاض الجنہ چی کم دے دا جنت باقتے دا خلق و تنن سبا ریاض الجنہ اس پا کی دا 2 رکعت و ٹیم نہ ملا گئے اگر کے ناس دے دا حدیث و درس کے او چی کم مسند باندے درس کے پا کم اگدے دا دن مخی و پاقی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ او دا آغا زیوہ چی کم زی رسول اللہ مبارک و رمضان کی پاخیری عشروں کی اعتقاف کاؤ استوانت السریر النوسم یوستن لگے دن سکر مبارک دے چی تخلے قسمتو کی رضا مرگرو تیم دا آغا زیدے چی مالک سے بدن دا حدیث و درس کاؤ چی دبوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضا رسول اللہ مبارک بابا دوری دن بالکل نشتے یہ ادھر حدیث و درس تناستے او حلقہ دا درس کی بسمر خلق واقع زمانہ کے مکبرین بناستو کی آواز بے فورم دا یون بل ترساو بزرگونو خلق واقع امام شافعی کندے سڑی شاگرد دے محمد ابن حسن شیبانی کندے سڑی شاگرد دے دا علم قرون دے درس روان دے وہ سڑی را گئی او دا خلق کو دی سٹون باندے قدمون روان خلق الحیران لکہ آقا درس کے بخلق تاس ناستو کأن علی رؤوسهم الطیور لکہ پسر کے مارغا ناستی سوکسر انہوں غیر ادب و احترام دا آقا مجلس دا درس با دا وقار و دا عظمت مجلس و دا احترام دا ادب چا سر نکڑا ہوا دا سرے لانے دا خلق کو گو باندے سکنو باندے قدمون راوڑا واللین امام مالک ترانے نور خلق ہوتا حیران اور ادو سر مالک دوئی وی قوم یا شیخ پاس آوی کہ خدای دا سری دیوانہ دے لیوانے دے کروب دے ورطفا سے دے بلا خواہ زان تیرا غاڑا باسو او پدی تندی باندے کل امام مالک کو توی لکا جو سو غلطے دے تیری جواب رہا یو خودی دا خلق پا سٹونو باندے قدم راوانا پھر میری حدیث تے رسول اللہ مبارک فرمائی من تخطا رقاب الناس فقد اتخذ جسرا یا جسرا الى جہنم چاہتے دا خلق کو وہ قدم واقع دوزخ تیلارا تیارا مسلمان لولی ضرر ورکے ایزاء المسلمین مقرر باندر تقریر گھٹوٹ کا پا مدرس کے درس گھٹوٹ کا اظہار دا کبر بھی ہوگا یہ دا غلطی ہوگا الدولی نکینا سے نمبر 2 ذری دا درس تیرا باندے بند کا داولی دا منگ دا استادان و طریقہ دادا یہ درس حدیث شروع ہوئی ارسو کراسی فل 10 جاری سائے وما دا حدیث و درس بند کدا دی دوے مبیاد بیوکلا او دریم زدر آغاڑا با سلام معانقہ دے را سر وقت جل شوی دے و بیا دے دل تخکل کر چپتے کر اصلی و توی حضرت تا یو سلور غلطے میں پر ودے و خیرستنا بے بیگا میں خوب لیدو و خوب کی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا خوبونا گوری مبشرات کی دمالو رسول اللہ مبارک فرمائی وی وحی لارا ختم شوا لیکن مادر سشے پریخے دے مبشرات میں دتا پریخے اللہ رسول مبشرات سے دی وی اغا خخو کی دیوی لی استاد پرے بل سوک ہوئی
وی خوب میں ولیدا په خوب کې ته په دې جومات کې درس کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړ چې رسول الله مبارک سین په خوب کې راغی مرګري وسره دي ولدا هم یاد وسره حدیث پاک کې راځي دا حدیث په اعتبار دا الفاظ سره خبر واحد دی خو په اعتبار د مفهوم تواتر ته رسیدل من رآني في المنام فقد رآني فإن الشيطان لا يتمثل بي چې چا د خوب کې ولیدم د یقینا د خوب کې ولیدم شیطان زما په شکل نه راځي نو رسول الله مبارک دې مرګري ورسره وی راتلو سره تپوس کې اے مالک ابن انس امام مالک سے مرګرو وی صاحب هغه د استافت کده ناس ته د حدیث او درس کوي په आवाज کوي وی تا ته چې आवाज کوي په زور پاک ته خوان وی قوم ته پاسه د خلق او فرائض نه ولي دی را پیدا د خدای حضور پاک براته سره وی چې راځي علیه السلام درته فرمایي ما یریګا او دا تیرا غاړه بسلې او داسې دې سینې پورې جوختونه ولې او په دې ټنډه باندې په دې تندي ښکل کړې وی زه د خوب را پاڅېدم ما وی خدایه کله به د امام مالک هغه سینې له خپله سینه رسوم چې دې ورپورې ومږم چې بېګا رسول الله مبارک ورپورې خپله سینه مږلې ده او کله به په دغه ټنډه باندې په دا تندي باندې خپلې شونډې ولګوم چې بېګا پې رسول الله مبارک شونډې لګولې وی صاحب په دې حرص سره نه دا غلطی شي امام مالک ورته سره وی چې تا دا خبره وکړه وی زما واوره وی چې د کله نه د رسول الله مبارک د حدیثو درس ته ناست دی په ما داسې شپه نه ده تېره شوې چې په دغه کیفیت مې د رسول الله مبارک سره ملاقات نه دی شوی سبحان الله ولې رسول الله مبارک دلته یو خان ولې نه راغاړه بس رسول الله مبارک نواب ولې نه ښکلوي چودري ولې نه ښکلوي سیټ ولې نه ښکلوي هغه ته پته نه چې زما وارث دغه مولا ده ترکت فیکم امرین دوه شیان مې درته پرېښي دي لن تضلوا ما تمسکتم بهما تر څو مو هغې باندې منګولې لګولې لاسونه مو پرې لګولي او عمل مو پرې کړي ګمراهان به نه شئ کتاب الله و سنتي یو د الله کتاب او یو د